السلام علیکم ګرانو غتونکو پروگرام د ټپو ماقام او زم استاد قربا جمیل اقبال د هر جمعه پر از متحد عرب امارات کې ماسپوتن و بجې او د پاکستان کې ماسپوتن اته بجې ستاسو په خدمت کې راځو ټپا یقینا چې د پښتو موسیقي هغه لوړ او هغه زوړ صنف ته چې ټولو پښتنو ادیبانو او هنرمندانو منلې دي او بیا دغه هنرمندانو د خپل هنر په ذریعہ باندې په ټوله نړۍ باندې منلې دي هغه یو خبره چې مونږه په لږو الفاظو کې په ډیرو الفاظو کې نشو کولی هغه ډیر لنډو الفاظو کې د ټپې کې چې کوم دی نو یو ډیر غټ مطلب هغه په لږو الفاظو کې په دغه دوه مصرو کې بیانې دی شي مصرا ورته ویل کېږي ټپه ورته ویل کېږي او په ګاونډي هېواد افغانستان کې ورته لنډۍ ویل کېږي او یقینا چې کوم پښتون دی نو هغه ته به خامخا ټپه به ورته یاد وي ټپه به یې اورېدلې د ټپې نه به خبر وي د ټپې د لوړتیا نه به خبر وي په ټپه کې یوازې زمونږ د چاپېرچل او زمونږ تاریخ زمونږ مذهب د مړانې د ګودر د چینار د حجرې د جومات مختلف زمونږ د کړه وړه راشه درشه د پښتون قوم چې کومې خبرې دي نو هغه په ټپه کې مختلفو ټپو کې هغه رانغاړلې شوي دي د ټپې اگر چې صحیح تاریخ نه دی معلوم خو بیا هم که مونږ ګورو نو د دې ښکاري داسې ولې چې دا کم د زرګونو په هغه وخت کې لیک لوست نو ډېرې ټپې چې کوم دی نو هغه به زموږ نه مس شوي وي ولې چې پوهان وایي چې لکه هغه سپوږمه یا ګړنګ وهه راخېجه او جانان د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه نو دې ته اول اولنۍ ټپه ویل کېږي خو تاریخ خو له دې نه درست را روان دی نو لیک لوست نو کتاب نو طبعات نو نو دغه څه کېدی شي چې ډېر ټپې چې کوم وي هغه د کتابي شکل نه او هغه د لیک لوست نه او د دې پوهانو ادیبانو نه مس شوي مونږ سره کال لی السلام علیکم جی جی سو کو کم زین ہم کال کرے نظر محمد یم صبح بلوچستان سنجاوینا کلی ری گوڑا نظر محمد ہو دا بلوچستان نا جی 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 نظر محمد بھائی سنگ ہے پروگرام دے ٹپو ما خام سے خبر ہو کوئی تو پر دان ہم جوری با خیر خیریت دے زبردست ٹپے خوخی جی او ونی نا کم سندر غاڑے دے ډیر خوختے ډیر می خوښ دی ډیر دی خوښ دی ارون بچا ماستر ابي ايدر ها نو سوک سو کور کې کوم په اجره کې کوم ځای کې ناشتي دی ټیم کې کور کې ما او د ماشومان او وزونه ته شاته روان دي ها ټول ناس یې خیبر میډل ایسټ هم لګولې او هغه می لګولې ها نو ټپه ته یاد ده کنه او ان شاء الله بالکل نو ہے کنا زمون کا تن کوتا ہاں جی پدی ورانا او ملنگ زندگی کی پچا گرانی سو پورن رانا اخلی سنگ دیتا پا دیر خوا دیر خوا دی بلمو ہے بلمو ہے کنا کویلی شولی سمره در پدر سمره در پدر تری سمره ستړی ژوند زدی پی زنم نیم غړی ډیراله ډیراله ی आवाज نه خو پته لګی چې واکی ډیر ستړی او تم یو وای تم یو ټپرا تو وای مسافر یو په ټپو وایو دا نظر محمد بھائی کال ډراپ شو خو ټپه وختنه کړی و نو یو ملګری ته نن سار یو ټاپه ویلې وای چې نورې پردای نوکرای پرېږده نورې پردای نوکرای پرېږده میزری راوړه پشکرای و دې ساتمه نو یقینا چې په ټپه کې خدا خبره خون کوي خو ما مسافرو ته ډالۍ کړه وسې نه چې مسافرو چې کوم دی په دې عملو کې چې لاړ شي نو عمل پې مه کوئ دلته کې کار مار ښه روان دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جمیل اقبال صاحب جوړ په خیر څنګه رنگین ترین صاحب خیر بس خیر و خیرات دا استاد واګان دي جی زون ختیریږي جی بالکل بالکل اورا ولنه کالم د بلوچستان نو دویم کالم د بلوچستان نه بالکل بالکل صحیح ته بلوچستان والا خو خیبر سره ډیره مینه ساتي کنه او زمونږ پروگرام کې زیات تعداد چې کمینو د بلوچستان نه کالرز وي
بالکل بالکل دا خبر سچا ده جنو خیر جی بالکل خیر ده څنګه جل سکولونه کولاو شو ماشومان خو سکولونه روان شي وي چټیان ختم شو کن واو بالکل اصل جمیل اقبال ته مو خدا ته ترتیب ده کنه مونږ ګرمیانو کې چټیان دي کنه اوکے مونږ ګرمیانو کې چټیان دي یخنیانو کې بیا سکول شته جی خا خا یخیان اوس سکولونه سٹارټ دي بہو اسکولوں نے سٹارٹ دی بس 10 دن صرف سخت یخنی کی 10 دن چھٹی ور کی کنا نور بیا اسکولا نی جی اگا دونی می ماس یادرے ماس چھٹی اگا بیا تا گرمیانو کی ور درس درس پہ خور کم درس حال پہ یخنی کی دغه افتلس رجی چھٹی وی او پ گرمی کی دونی می میشتی چھٹی وی درس بس صحیح دا جی بالکل ها مستکای ٹپی دی یاد کڑی یار ایسا ٹپے بدرتا ہوئے ہیں جی معذورت غوارم زمزمہ بدرتا ہوئے کم جی جی ارشاد او ہو بیل تو نکور دیرا تخایا او ہو دزور دی نیم نا نوات بدر زما او ہو ستاد یاری بتو بنکڑما او ہو کجلا تان می سر لتر سر اوڑی نا او جانا ننی مش پکی آشا او ہو خلق ود دی ستوری نوائی آلونا دیر زبردست دیر امانا نا رنگین ترین سے بس جمیل اقبال سے بو دیر امانا نا ستا تا استاد او ټول ټیم ته از مالا طرف اشپیشل سلامونه جی بس نور وخت نه ځای کوم جی وخت را کول یو جان مننه ګل دی غواړم ګل ورته خو عمر دی د ګل مشه جی خپل دواګیانو کې میا ساته جی شپه په خیر ډیر مننه جی ډیر مننه جی کتونکو دا زمونږه ریګولر کالر رنگین ترین دغه سې زمونږه هغه کالر چې بازي ټیم کې تاسو کال ملو شي نو کوشش کوي چې د ټلویزیون نه سایت ته کیږي څنګه ګوره زمونږه ریګولر کالر دی همیشه د ټي وی نه یو سایډ ته لاړ شي چې کم کمره کې ټي وی ټلویزیون وي د هغې نه ووځي او زموږ ریپیټ بیا 11 بجې او دغسې بیا په لیټ نایټ کې او بیا سبا سهار چلیږي نو که تاسو خپل غږ اورئ نو په هغې باندې ولي چې تاسو هغه ټلویزیون مخې ته ناست نو بیا زموږ آواز اکثر برغېږي مونږ سره بل کال السلام علیکم کال ډراپ شو جی نو دغسې د کوشش کوئ چې د ټلویزیون نه څه ټایم کې کال کوئ نو سایډ ته اوسیږئ او خاموش ځای ته ځي ستاسو نور ملګري او مونږه به یقینا چې ستاسو په خبره باندې صحیح پوه شو مونږ سره بل کال السلام علیکم جی خیر دی جی هلو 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 السلام علیکم وعلیکم السلام جمیل بھائی سنگی خیر دی جی جوړی بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو نمبر تاسو خو خپل جمیل بھائی کو وزیر خبر کو ولی وزیر سے بار کلے تو ایو پروگرام کے سنگ ہے تاسو خوئی ہلو ہلو جی دا ولی وزیر صاحب چې کوم دینو دا غا غا مونږ ته صحیح نه را رسید نو کوشش کوي تاسو چې لګ د ټلویزیون نه سایت ته او आवाज مخپل تیز کوي چې تاسو سره خبرې کړي شي کتون کو نور ملګرو سره خبرې کوي زمو پروګرام کې د خو هنر د مندانو په غږ کې وتاست تا مزیدار ټپې مړوند کې خو وخت شوی دی ولنډې د می مونږ سره اوسې تاسو په خدمت کې بیا حاضر یم د خو ورځو جانانا په بد ورځ کې دی आवाज پر خودمه قدر مند کوتون کو دمه نه پس هر کله پروگرام در ټپه ما ټپو ما خام زمون نمبر تاسو زمون په سکرین باندې ګوري تاسو کال کولی شي او کم هغه مسافر چې شو کیان دي د ټپو د ټپه تاریخ نه معلوم صحیح تاریخ نه معلوم خو موږ سره کال السلام علیکم وعلیکم السلام سو کوم کم زه نن کال کړی جی شهرمان انبار نه شهرمان خان د انبار نه هر کله ته وایو پروگرام کې راځو بکا ما یو ولا غو نه خبره کوم جی جی ولا نه خو دې خبره وکي دا دا امباد دا انټرچینج ده کنه هم دې وکړ خیال کړی دا موټر غو نه سنگل لین باندې ولاړی په خا دا دن پوج چې کله موټر وې بندې نه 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 موټر ولاړی دا ډریوران چې کم نه سورلې وچته ها اوکے ټیکسیان ولاړی او نو ما سره کوروالو جی جی تین دو دو ہزار بیس خبر ہے خا بیس در کا مخت خبر ماتے ودرو
ما هير غدي انتر جغه توريزم ما چات انتر چینج چا توريزم ها انو وغوي سره بیا په دراو خيجا ها انو وی خيجو لم موټر کې کې نو لم ها دغه ده کې ارون او دامان او دغه ده نتی لغونیا په لشه کنه جی انو ما ته وی بایوی زو کارخانه ادارې ما ها ها نه زما کارخانی خدای په نامه څه پیسې در کوم ښه نو بس زه غلی شوم کور والې را سره ووی هغوی را باندې چونډۍ لګولې چې دوی دغه کښې مه راځه که نه لکه نو هغه ما لره پنځو زرو لوټ را کړ صحیح ده د پنځو زرو لوټ را کړه نو ما ورله څلور زره ورکړې ماتې نشتې سر به څه حکم خو هغه لوټ ډېر لږ واورې بلا شې تګ مار دي دغه ځای دي امبار دی انټرچینج خطا دی طرف ته ټیک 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 صحیح ها یو دا خبره بل خبره ده جمیل اقبال صاحب جی ما سره کیسټ دی ډیر شی دا سی ڈی والا کتا سو پکاري کی درې کوم څه طریقہ باندې سی ڈی کو آڈیو کیسټ یا په خوانه او دا سی ڈی دا وړي وړي کیسټ نی ګول ګول خا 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 سی ڈی پلیئر والا خا غي اسا او دې کې غزل غزاله جاوید او زمونږه مې نه یې غا فنکار چې دا وګما دا غي او بلاشه دا غاني بجاني دي پکې صحیح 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 ډیره خبره خدا پیغام دې ډیر خبر کو پښوی چې د لالچ کې نه دی راتل پکار او دغه خلکو نه ځان ساتل پکار دي خاجي ډیره مهرباني د امبار نه چې کوم د ملګری کال کړو دا یقینا چې په وطن کې داسې کیسونه ډیر زیات کیږي د دوکو دړاکو نو داسې قسم کسانو نه خپل احتیاط پکار دی او په لالچ کې نه دی راتل پکار او ځان ساتل پکار دی بلکې تیره ورځ دغه سه دوبه ته وملګر راته وغله چا هم جالي پیسې ورکړې وی ریالونه یا سو دراله ګولو د پاره نو هغه غلط سامان چې کړې دی هغه پری خو دی دغه سه دوبه ته هم چې کم کسان راځي سو ناشنا کا سو داسې کس تل په سامان مامن در کې نو هغه هم چې کول پکار دی کتون کو ټپو ما خام دی او چې د هنرمندانو ټپی پکې نه وي داغه نه بغیر بنمګړې وي نو تکړه هنرمند د شان زالی خان داغه په غک کې مزیداری ټپی دی تاسو مورې مونږ مورزو بیا ستو کتون کو دا وا تکړه هنرمند د شان زالی خان د ټپو نو تاسو خوند واغسته مونږ سره د نورو هنرمندانو په غک کې هم ټپی دی خو زمونږ په سکرین باندې تاسو نن پر ګورئ تاسو سره خبرې کو تاسو مونږ ته تکې خپل د مسافرای حلوال بوای مونږ سره خپل ټغک کې ټپی شریکوي هغه مسافرونه چې کم ترنم کې ټپی کولې شي ګور ټپو مختلف دورونه تیر شو چې مخکې دا د منګي او رباب سره کې دی بیا چې کم دینو دغه مونږ سره بل کول السلام علیکم وعلیکم السلام د تلیک بار څخه هر کلی او سره مشي په خیر راغلی پروګرام ته سو کوم ځان هم کال کړي صابر بالا غړې خبرې کوم خیر صابر خان بالا غړې څنګه خې ټیک ټاک کې ډیر خوشاله نو سي بس یو ټاپه زم زم کوم جی مینی د داسې لیوانی کړم پلار زم خپل پردی نه پی جنما د تاسو په ډېر څه قبول منظور شری ډېر اله ډېر اله ډېر مننه ډېر مننه صابر بالا غړې نام زمونږ ټول پروګرامونو سره تقریبا ډېر مینه کوي او برخه مخلي د ټلیفون په لار باندې نو دغه سي تاسو مونږ ته کال کولې شي که خپل څه خبره سه پوزېټیو میسج یا ټپا کولې شي مونږ سره بل کال السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کوم ځای نام کال کړې زیر دور هلو سلام جی زیر د پیښور د پیښور نه څوک وزیر وزیر سے وزیر سے ورکلے تو ای پروگرام کے سال حوالے دانی رنگے کال نے چن جان خیر رومبے کال لے ہکال لے گڈ وڈ دیر آواز دی بریک کی گی ہم پہ صحیح نہ رسو ہیلو دا کال ڈراپ شو وزیر ہوئی دا می ولنے کال لے پیښور نے کال کڑو ہکال گڈ وڈو پیښور کے موسم علی کدل تک من نن خپو دبئی کے ہم باران نه شوی خو وریز وا او ډیر د بلکې وریز او باران د تیر سور زونه دلته کې ودری راز مخ کې خو مزیدار باران شو د باران حواله سره یا داسې موسم خراب چی وي زمونږ چې کوم ډرایوران رونه دی غیله په کار دي چې ډرایوینګ کې ډیر زیات احتیاط کوي ولې چې د باران کې د خراب موسم کې د اکسیډنٹ خطر وي د فاینز لګي دو خطر وي موږ سره بل کال السلام علیکم جی السلام علیکم جی جی سو کو کوم ځای نام کال کړي
ګول منشاه خبره کوم سعودیانه د سعودیانه او نو منشاه ګول منشاه ګول منشاه په خیر هرکلی ته وایو پروګرام کې څنګه ګول منشاه وره خیر دې خپل اخی یو برابرې خیر دې تاسو سره باران ماران شوی د سعودي کې کنه یاره والا اوس باران شروع دې لګیا دې ماشاءالله ښه تاسو خو د چټه راز د په باران کې خو بس دې چټه کې خلک راځم په کوړې مو کوړې بریانی په گشته کنه یاره بس شپای په لګیا دې او ښه او نو څنګه خیر دې بالکل خیر خیریت ته څه خبره وکوي یاره هو بس حالات بس حالات را خون کې ټول څه ګر ور دینو ښه الله به خیر کی وزن جوان دا پایا ہوا چلی گی دو آجان چلی گی مرحبا جوان سارا خبری صحیح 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 گورا باران انجائے کا پا باران کی پکوڑے ہو کئی الوا پا خکوئی او جی کمان اٹھو گیا الوا خوب خواب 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 بس شبنی پخو آو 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 دے یخنا کی خوڑے را مزئی کانا دا اخلی پخلی ہو نن خطا سر چکی جا جو میرے دیرہ کی وٹل راجم ہے ډېر خامزه یې ډېره صحیح صحیح کوم ځای کې د ګل منشاه وطن کې کوم ځای وروري د کوارټ یو د کوارټ او جی او څوک څوک ډېره کې سره څوک ملګری دي ولا بس ملګری بس د وټو وس بارا شو دي بس کمپرو کې غلی شي دي غلی شي دي او ښه دا غلا وختي دي او لا وختي دي او خو بس کڅو غلی شي بس بارا شو دي ښه باران شو ماشاءالله بیا خو خو یخني به وي یا واخا یخنی دخا صحیح صحیح په وطن کې چا چا ته سلام کوي یا خو بس ټول پښتو سسورا په دې ټیم پروګرام شو ګوري او ټول ته سلام وکړم وعلیکم سلام سر ټاپه خو نه درځي یا نه راځي ښه او سندرغاړې کوم یو وخت یا خو بس وی وی مړا بس ته په خوخه سندر ولا غون ښه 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 زمون په خوخه باندې ډېر ډېر مننه د کال کولو ګل منشاه د سعودي عرب نه او سعودي عرب کې چې کوم دینو باران روان دینو سعودي کې چې کوم مسافر دي نو خو باران هم انجوای کوي او خیبر مډل ایسټ هم انجوای کوي بیا د ټاپو ماخام انجوای کوي نو سعودي مسافر چې په نورو خاورونو کې دي تاسو مونږ ته کال وکړئ مونږ ته د باران حالوالو یو ټپې را سره شریکې کوي کتونکو وخت شوی دی او لنډې دمې مونږ سره اوسې ستاسو په خدمت کې بیا حاضر یو جی کتونکو دمې نه پس پروګرام کې هرکلی وایو د دمې نه مخکې د سعودي عرب نه کالو نو باران یقینا چې په دې ګلف کنټریز کې متحده عرب امارات سعودي عرب نور داس ګیر چاپیر چې کوم ملکونه دي دلته کې په وطن کې یا کومو ګورو په نور مغربي هیوادونو کې خو بارانونه زیات کیږي ولته کې باران چې دینو خلک په موړي خو دلته په دې خلیجی ممالکو کې زمونږ په دې ځایونو کې چې دلته کله باران کیږي نو یقینا چې دا مسافر وته خو خوشاله خو مونږ سره کال السلام علیکم خیر دی جی سو کو کوم ځای نام کال کړه فابانا شامل پر کړی دا پاریت خبر کوم واواز نه خبره ها واز دی یخنه د وجه زو کوم مقام نشوي د فرید بیا دا واو کا نو سال خیر خیر یت خیر خیر یت څنګه ہے زبرت بای څنګه ټول خیر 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 دی واز دی اوري زواد نه اوري دا سلام ما ته خو ما ته هر کفای شاسه دا غو تا سلام ها ته کفای چارا ته سستار اورو بیا بس بس مو صحیح دا پروڈیوسر صاحب دی خبر اور دا کدی پروگرام کې اویلیبل شو کنی نو بلکې وای ته اور ها نو خیر دا خیر خیر دا خبر دی خدي ټول د دې یخنه جمی د مازیګر خبر راته وګ کنه شاه منصور کې څه بټ روان دي دانه مانی په کې او تاسو دانه خوري کنه د جوارو گرم لگی دل نہ اللہ دے خیر کی خیر خیریت نور بالکل بالکل کوشش کوم انا چې دا چې دانې له دې کوم ډېر مې ربري لکه اقول مغز وای ها وا وا دا اقول مغز په شان دغه وام کنه
چې دغه زیلې دې کلک ملکی بیا هم مزه نه کوي. نه نه ان شاء الله کوشش ته تا یاد کړې زه ته ان شاء الله درلېږم که خیر. ډېره مهرباني ډېره مهرباني د کال کولو د مینې کولو ډېره مننه فرید خان. دا د شاه منصور نه او یقینا چې د یخنۍ موسم کې چې څوک راځي زمونږ پښتانه اکثر ایرپورټ کې هم اکثر سوال وي کنه چا سره د جوارو دانی یا د شړشمو د غندلو ساګ چې کوم دی دې وخت کې اکثر خلک رالیږي موږ سره بل کال. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی آواز لګ اوچت کوي څوک او کوم ځای نه کال کړي. هلو زل خبرې مرایځه. هلو سوق جی دا زمونږ ملګری کال ډراپ شو اواز یې صحیح نه راځي نو تاسو کوشش کوئ چې غږ اواز لږ اوچت کوئ چې کله موږ سره خبرې کوئ ولې چې تاسو هم کوشش کړی وي په ټلیفون په ګرانه یا ملو شوي یا په اسانه ملو شوي خو زمونږ دپاره هم زمونږ چې کوم کالر دي د هغې نه زمونږ د ټپو ماښام دی په ټپه به خبره کوم سره بل کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی څوک او کوم ځای نه هم کال کړی. اسلام گل خبر کوم اسلام آباد میں. جی اسلام گل او اسلام آباد نو ورو نوم دیو اسلام دیو اسلام آباد کی اوسیگی ہا دو دو کلی نو مون دی گنا یو اسلام گل او اسلام آباد. جی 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 څنګه سال والے خیر دی. جی پتی ر جمعه تلے و تن تب کلی تا کنا اس پدی بز. ها تلو بتر شی تلو مجی. ها ها اغل تلے اس اسلام آباد کی اخنی سی واده کسو ابای کی سی واده یار اکلی کی سی واده دی اسلام آباد کی لگے گزارا کئی. ها ها جی اسلام آباد کی خوم ډیر زیاته گرین دی خو دلته کی دا گاڑی ما ډی ډی خلک ډیر دی واجب لگ گرمی. ها جی بالکل زګه چې ټمپریچر په دغه لگی. جی اخوا کدی کی یخ ته زه تیر شوی اپ ته تلو ما. جی جی ته یخ ډیر و. جی ایا خاصی پاکستان کې چې سره ملاوی ګو چې سره رابطه کیږي نو هغه وی چې دا ځل لگے یخنی نور کلونو نه سی واده. او جی بالکل. جی دا بالکل دلته چې ده نو یخنی ډیر نه پره. جی ډیر زما خو یو هغه پښتونخوا کې خدا سکولونو ټایم یو ګنټه رستو ک 9 بجې کو خو دې سار ټایم کې خو دا ماشومان چې دې بستا وین ته ولاړی او یا سار وختي رواني کنه نو پاغې د سړي سره خپشي په یخنی کې. او کنه جی بالکل. جی بالکل هغه ډیر ګرانه کنه لوي سره اوس چې ده مونږ ته فرید لاله ټلیفون کړو وزره بلستان نه بار نه موته کنه نو ماشومان چې کوم دی چې سهار ته په 6 بجې دی وین ته ودرې اکثر سکولونه هم لري کنه نو ګنټه یو نیمه هغه سکول ته پتلو لګي نو یقینا چې دا ټایم دا ښه کار شوی دی. جی کال ډراپ شو اسلام ګل د سوابه سره تعلق دی په اسلام آباد کې ژوند کوي دواړو سره زیرازي خو زمونږ پروګرام چې دی نو ته کالرز نه بغیر بیا دغه سره تکړه هنرمندانو د ټپو نه بغیر نیمګړی دی د تکړه هنرمند دی او بل هنرمند دی مسکان فیاض او شهزاد عزیز په غږ کې ډېرې مزیدارې ټپې دي کتونکو تاسو واورئ بیا راځو تاسو په خدمت کې. او دا شهزاد عزیز او تکړه هنرمند دا مسکان فیاض دغه په خوږ غږ کې تاسو ټپونه خوند واغسته موږ ته هم دلته کې خوند واغسته او یقینا چې ټپې بیا د مسافرو ډېرې زیاتې خوښي وي. او خیبر میډل ایسټ شمله د مسافرو ده او دا خیبر میډل ایسټ ځانګړی چینل دی چې په دې کې خصوصا د مسافرو چې کومه خوښه وي د هغې چې کوم تجاویز وي د هغې چې کوم د خوښي پروګرامونه وي نو هغه په دې کې ډېر وړاندې کیږي. زمونږ مختلف پروګرامونه ډیلی روزانه بنیاد باندې تاسو ګوري د دوبی سنټر نه موږ سره بل کال. السلام علیکم. السلام علیکم. جی څوک کوم ځای نه کال کړی. دوبی نه خبرې کوم. جی علی خان یوسفزای. علی خان یوسفزای صاحب هرکلی ته وایو پروګرام در ټپو ماخام څه خبره وکوي. ډیره مننه ډیره یو جهان من په الله ګران شه. جی څنګه لخې. جی خیر دی ټیک ټاک بس تاسو پروګرام ته ناسي ولله ډیر خوله پروګرام دی تاسو. ډیره مننه او زه مینه د خلوص ډک سلامونه. علی خان صاحب کوم ځای کې پاتې کیږي په دوبی کې. زه خو جی په اجمان کې مو. ښه اجمان کې پاتې کیږي او وطن کې کوم ځای. وطن کې جی سوابه ما. د سوابه. جی جی ښه ټیک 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 نو بس څنګه لخې. جی خیر خیر ته اجمان کې والے کا پرون پکې سه باران مارانم شو زما خیال دوبی په لنه شي. او جا اجمان کې باران شو. جی ساس کې شوی دی کنه. جی جی باران خو ډیر خوان کوي په دې ملکونو کې. یار جی ډیر مزه کوي ډیر خوان کوي. ښه
خو لګو ابل ورځی تیس شو درې سلور ورځی مخ کی چکمو دا پرون لګ لګ شوی دی آه یہ پرون لګ شوی صحیح صحیح نو کار روزگار برابر دی نن چھٹی وو پاجمان کې کنا تاسو اتوار پرس چھٹی وی نه جی زه خو کور کې مار ابي سره مجي خا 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 کور کې زمونږ زیات چکم دی خیبر مڈل ایسٹ ملګری اکثر په کور کې چکم کسان کار کوي خو اکثر یوازې پاتې کیږي او خیبر مڈل ایسٹ ملګری دی او جن لکه دا دونه من گئی چې راغلی جن لکه مونږ اریان په دیو چې لکه تبا کیږي غریب ملک نه تبا کیږي غریب تبا کیږي او بالکل بالکل جن لکه په هر ملک کې تاسو وګورئ چې یو شی من گئی دا دین 50 پیسې یا داسې 10 پیسې یا 20 پیسې داسې ګرانیږي دا اول تک ډایرکټ زر زر روپې ټوپ وي او دلته کې چې زمونږ د عمل چې دا خیر ماشا الله ډیر مخه تر کې روان دي په زرګونو کې چې ګرانیږي په زرګونو کې ګرانیږي دا خبره ده بالکل صحیح نو که زمونږ پښتانه رونه دي ک پنجابیان دي ک بلوچستان دي بس وی پلانې زنده باد او انګلیز زنده باد هغه خپل کورسه په حضور کې خو د غریب عوام ورسره صدقه نشته فکر نشته بالکل جی بالکل صحیح خبره ده نو مونږ وایو چې لکه داسې د غوښې لکه دلته هم د غریبانان داری پراتري مسافرۍ ته او سو ریلیف وته نشته سهولات وته نشته په ملک کې هم دا کوي پراتري کنه جی صحیح نو زم چې دې اول تاسو پکې لکه چت کړه چې خیبر نیوز وایي ته وایي چې دا په دې نه کیږي چې مونږ یې راله تفسیری دی او واغر یو د غرین دا خو په دې جی نه کیږي صحیح نو تاسو وړې را مننه چې څه چلو کو نور وسره نو دا وایي هله وال خبرونو کې خو ودا وایي کنه چې ګراندی رااله او جن لکه غیبه کې دا وی چې ووټ بچا لور کوي کنه لکه ووټ مونږ چاله ورکو مونږ هم اړین شي لکه د لوګي مرودارې بالکل د هرانتیا خبره دا مو په وطن کې چې کوم دی سړی او چې چاله ورکم کسان دي چې لکه دا شي چې مونږ چې سوق لوګي د لوګي د لاسه تبا شو دا بالکل بالکل جی او ګوره د مسافر سره زیات غم یو غلطه کې چې کوم خلک ته اکثر غي سر کی یاره یغه ځکه سر کی چې مونږ دې دنه پیسې او چې میاش برابر شنو مسکاري شروع شي څنګه له څنګه یې پیسې ولې ګنغې خو بیا ولا خطر وای دغه خو بیا مستو شپېلې وي کنه جی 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 او نه مې غي ډېر زیاته شوی رستا سلا ډېر زیاته رې جی بلونه د بجلی او د ګیس او دغه بلونه چې کم دی غزان لس سره سم نه دی لکه او یی زمونږ کې پی کې خو بیخې نه خو وته کړې لکه بجلی زمونږ دا پروډو ته وراره او شی د کې پی کې او هغه زیاته مې غي په کې پی کې ګره زیاته دلته کې بالکل صحیح ټول نه زیاته په ټاپ لیول باندې دا په کې پی کې کې کني بجلی آره او شی ګیر دا زمنګ دی او موږ سره لوډ شیډینګ وی صرف موږ سره صرف جی لوډ شیډینګ دی ورو ته تاسو جی په پنجاب کې موږ وره په سن کې موږ وره او بیا په سرحد کې موږ وره کې پی کې کې بالکل په دې باندې افسوس پکار دی موږ هم پکې پنجابیان هم زمونږ رونه دی بلوچستان او بختند هم ټول یو وینره یو خون دی یو مسلمانان رونه یو بالکل ډیر مننه جی ډیر مننه علی خان یوسف زید اجمان نه کال کړو مهنګای باندې خبره کوله یقینا چې دا خفګان خبره ده زمونږ مسافرونه چې د سره خو بیا ډیر زیات فکرې دې مهنګای نو الله دې رحم وکړي ګتون کو وخت شوه دی ولنډ دمه موږ سره اوسې ستاسو خدمت کې بیا زی کو پروګرام کې اوزل بیا هر کله د بریک په دوران کې یو ملګری کال کړو صدر زمان د جرنالیزم سټوډنټ ته د لنګا او مازی بونیرن او سلامونه را لګری دی او فرمایشوم کړی دی ولکه صدر زمانه په دې پروګرام کې نشي پوره کېده بل پروګرام کې وتا هغه وړاندې کیږي او زمونږه سره د نورو تکړه هنرمندانو په غو کې ټپی دي تاسو کول ستو مونږ په تمه یو سره کول السلام علیکم جی وعلیکم السلام زمونږ بار څخه جوړ په خیر جی سو کو کوم ځای نام کال کړی تاسو له شنایر دین کې محمد جمیل ترین بلوچستان ضلع هرنائن نه خبرې کوم ترین سیف د هرنائن څنګه یې سهاله والے څنګه جمیل اقبال صاحب بالکل خیر خیریت ته تاسو وای شکر دی الله په دې کې جمیل اقبال صاحب تاسو ته ټول تین تمامه طرف سپیشل سلامونه او من امید ته هله چې ساري او خواږه احساسات لمن وعلیکم السلام ډیر مننه جی پروگرام ډېر خپل روان دی ډېر مزه کې اقتدار دی امیشوا د تر دا پروگرام کامیاب ساتي ډېر مننه جی ټپې ورته کې ما د رنجین کرن ته دلې او قابل فوټو د جالي جی جی و دې وستم پورت نه پرم و دې وستم پورت
خلق ويشتلي مرغي زل بورتا كوينة غاوة وادي خلق ويشتلي مرغي زل بورتا كوينة بالكل غاوة كيانا مراس من المكري دمين جغربان وقتا على يوم دور بوشاي طوق لبادم فتوجو سديو جهان منونا دير مرنا ستاسو مرنا ترين سيب دغه سه مونږ ته کال کوي خپل غږ خپل پیغام خپل ټپه هغه مونږ سره شریکوي زمونږ سره بالکل السلام علیکم السلام علیکم جوړ په خیر سيادت کړه کراري د سره جی جی سو کو کوم ځای نه کال کړي ما نوم عبد الباسط د کابل جان نوم زنګ درته وهله ډیر زبردست افغانستان کابل نه عبد الباسط سه فر کله ته وي پروګرام دره ټپو ماقام بله هغه د یو څو ټپې دي د ما ملګری به تاسو ته ټپې وکړي جی جی هلکه د ټلویزیون نه لږ سایټ ته شه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر خیر بالکل خیر ده خو د ټلویزیون نه لږ سایټ ته شه مونږ ته پکې شاته بیک گراوند کې آواز هم راځي د ټیوی صحیح شو ها صحیح شو بالکل ټپې را ته وایا سلام دې راغی تر انګلې سبا دې کلمه بي دې نه سلامونه او به زبردست تو خو زما د مینې یار وې جی تو خو زما د مینې یار وې ولې دې راغلل ما ته سوي جوابونه ډېر زبردست جی وای ول دې مینا را سره کړه اول دې مینا را سره کړه اوس ما ته وای زرګي صبر کمای نه ډیر اله ډیر اله خپل نوم دې ته ونه خو نوم یې سمیل حق ده سمیل حق او عبد الباسط دوړه کابل کې ناس یې او کابل کې ناس یې ها یخنی زیاته ده کنه کار ډیر یې اصلي نور را ها ووري موري خو بګینې شي وي سبا ته ووري وبس کې موري دلې واغه لګلګوا ها وو وو سم ورځ دا سبا ته نووري له خیره سره ځان ګرم ساتي ماشومان هم ګرم ساتي دي یخنۍ کې اکثر بيمارۍ ډېری بیا ډېر مرنه جی عبد الباسط او بل سمیع الله د کابل نمنګ تا کال کړه او ټپې سره شریک کړي نور موږ سره په نی پروګرام کې زما خیال چې زموږ زیات چې کم کال رو اغا د بلوچستان راغلی او ترين دوه ترین و یو بل ملګری او د افغانستان نه دغه سید سوابین دغه سې زمونږ پروگرام سره مینه ساتي د پروگرام حواله سره زمونږ د خیبر میډل ایست ټولو پروگرامونو حواله سره خپل نظر خپل رائے موږ سره شریکوي او زمونږ د پروډوسر صاحبانو او زمونږ مشرانو به کوشش وي چې ستاسو د رائے ستاسو د تجاویزو پر وړاندې په خپل پروگرامونو کې مثبت بدلون راولو موږ سره خامخا په پروګرامونو کې په خیبر میډل ایست ګوري او د مسافرو پروګرامونه پکې چې کوم دنه تاسو زموږ چې کوم مسافرونه دی هغه پکې کته شي دا سم تکال کوي موږ سره خپل انډیوالي خپل پیغامونه خپل خبره شریکوي د تکړه هنرمندانو په غږ کې موږ سره ټپیم وي په پروګرام کې خو د پروګرام اخر دی نو موږ سره تاسو به ماته اجازه راکوي او زمونږ د تکړه هنرمند منتظر خان په غوږ کې ډېرې مزیداری ټپی دي تاسو ټپی واورئ او خپل کوربه جمیل اقبال ته تر راتلونکي جمعې پورې اجازه ورکړئ د الله په امان.